الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. ما قبل آیاتونو مبارکو کی تہذیب الاخلاق حکمونه او احکام ذکر کېدل چې موانع د عزیمتو نه ذکر شو نو دې کې لسم معنی د عزیمت ذکر کړي او د تهذیب الاخلاق لسم حاصل دا غیدا دے دا خلق ځان کې راولي چې د کافرو ملګرتیا مکوئ چې د کافرو ملګرتیا نه کوئ نو الله رب العزت په در سره امداد کوي او شکست په ناراضي. او دا واوري چې د کافرو ملګرتیا او دا غي خبره منل دا سبب د ارتداد دی. ورپسې وای کله چې د بایکاټ وکړ نو الله رب العزت به مددګاری او هغه به نصرت کوي. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب نمونه د نصرت ذکر کوي. نصرت بسنګ کوي الله وی زړه کې به رعب وګرځو میدان بدر احد ته وګورا نو بیا دغه دیو اعتراض کوي چې نصرت راغې په میدان احد او بدر کې نو بیا میدان احد کې ظاهري شکست ولې راځي نو دا غي جواب کوي ولقد صدقكم الله وعده اذ تحسونهم باذنه. الله الله یا ایوہ الذین آمنوا او دیمان خاوندانو ان تطیعوا الذین کچرتا سو خبر او منلا کتاسو تابداری اکلا دا کسانو چه کافر دی ردوکم نو مرتد بکی تاسو لرا واپس بکی تاسو لرا پا کندستاسو باننے او شیبتاسو تاوانیان پس شیبتاسو تاوانیان. حاصل دا دے تکافر خبر ممنین دا اللہ امداد برازی دا کافر تابداری او دا کافر ملګرتیا سبب دا ارتداد دے سبب دا ارتداد دے دا غی خبر ممنین مرتد بشین دا اللہ نصرت بیا نرازی. کافرو کی اقوال دی پدی زائبان یو قول دا مفسرین کرام دا دے. امام مقاتل اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کافرنا مراد دلتا منافقان دی. دویم قول دا دے علامہ ابن جریج فرمائی جدین مراد یہود و نسوارا دی. دریم قول علامہ ابن جوزی را نقل کردے آداد جدین مراد مشرکین عبادت الاوثان دی. لیکن دا فقیر یو خبر کئی او دا خبر ډیره مزیدار دا اللہ لفظ کفر راوڑ دے
دا کفرو ټولو ته شامل دی معنا د بایکاټو کا د کافر نه د مشرک نه د یهودي او د نصرانی او د منافق نه داینا بایکاټو کا او مؤمنانو ان تطیعوا الذین کچره تاسو خبر او منلا دا کسانو چې کفر کړه دے کاغه منافق کافر دے اعتقادی او کاغا مشرک دے کاغا یہودی او نصرانی آل کتاب دے ہر یو چھ دے بس دا خبر ممنی دا سبب دے ارتداد دے یردوکم علی آقابکم کالا چتاسو بائیکاٹو کا دا کافرنا نگر یاد ساتی بیا بدا اللہ نصرت رازی بیا بدا اللہ تعالی امداد رازی اللہ دنگک لکی ما با مخ کیوے خو ما سرچانا منل اس پہ ٹول منی اچھ کم زدیان میلادیانی اغیب بیان نمینی 2005 ندا چغی ماوالی چھ دا جوڑ او جوڑ دا چغا چکا موالا کے دا مائی دا چغا دا بیما نہیں دا کلمت حق ارید بحال باطل جوڑ کو دا مسلمان دا موحدین و مینس کے پکارو خو جوڑ دا سکو چھ مشرک او بدتیم زما سر جوڑو نو دا جوڑ پا نم باندے آغا جوڑ دے حد دورہ سے چھ اس دا مشرک او دا بدتی سر جوڑ دے او دا موحد دشمنی دا دا قرآن درس بندوا دا قرآن مخالفت کوا او دا مشرک سر جوڑ کوا او دا بدتی سر جوڑ کوا دا غیر جانبدار چھ بیزان تاوی وی منگا دا چا جانبدار نیو کٹھاس دا مشرکین و جانبدار او دا بدتیان و جانبدار پوشو او اس اگا دا جوڑ چگا دیتا لارا چھ دا سکانو گردوارو کی اولاری او دا پٹواری برادرائی چھ کم ننو ملگرتیا شورو شوا پٹواری برادری او دا سکانو دفاع کی گی جوڑ اللہ ہو رسے دا اندوانو در مسال کی اولاری مندر کے جوڑ اللہ ہو رسے او دا سکانو دا اندوانو نا علاوہ گرجو دا عیسائیانو کی اولار جوڑ اللہ ہو رسے او جوڑ لار نو ڈائریکٹ ہو رسے دا جوڑ مرض باندے نا جوڑا لار نو دیارو دا یہودو کی ہو دے گا نو دیارو دا یہودو کی اولار دے او دا غی سر دے او دا کی دو چگے نو یہود ہمارے بائی ہیں عیسائی ہمارے بائی ہیں ما آگٹھے مویلو چھ دادا حق پر اس کو خلاف یو سازش دے او 2005 نماوی تردے پورے راو رسے دو او نن 2022 اخیر دے الحمدللہ اسم کے او سڑے نپوئی گی نو داب بیا جاہلی لیکن اخیار خلق پوشو چھے آو خبر یہود و تلاڑا و اسرائیل ہمارے بائی ہے پا آغا ٹیم کی دی مرضی و تقریر کرو وی شیخ القرآن غلام اللہ خان نے کیا کچھ بھی نہیں دلتا کی دا شیخ القرآن بے قدری کولا او آغازائی دا احمد رضا صفت کو وہ احمد رضا کی کتابوں میں ایسی کوئی بات نہیں جو گمراہی تک پہنچتی ہو وہ جذبہ عشق میں ذرا آگے بڑھا تھا اگر عاشق کو اور شیخ القرآن غلام اللہ خان خلاف بکواس کو عنایت اللہ شاہ بخاری رحمہ اللہ خلاف بکواس کو او بیا بے وے حق نواز جنگوی اس کے پاس علم نام کی چیز ہی کوئی نہیں تھی وہ ایک جاہل آدمی تھا نعوذ باللہ صرف جذبہ تھا ایک آگ لگا دی او داغی بالمقابل بے دا صفا
بد او د دفاع صحابه چې چا کړی و د هغوی بد او د شیعهګانو باره کې به وی شیعہ اور سنی ایک ٹہنی کے دو پھول ہے دا بیا هغه ټیم وی او دا هغه 2005 نه ما دا ویلو خو ما سره چا نه منل نن د جوړ چغه دې ته ورسېده چې شیرانی شیعی ایرانی هغه راپاڅېده نو هغه هم د لاړ او شالونه به غړول در هغه ټیم نه او دا ټولو ته پته وه او هر کال به او شال به غړو دی کې سار اخکلو چې د وټونو کار کېده نن هغه وایي اسرائیل بیت المقدس باندې قبضه دي نو وایي دا د هغوی حق دی او دا ځمکه د بني اسرائیلو د اسرائیلو ده نن هغوی دا وایي او هغه بل کاکا چې ورسره دی پوه شو هغه څیزونه رالل نو خلک نور هم رالل دا نه چې ګینې دی په دې نظریه کې د یو بل سره خلاف دي دا خو د وروڼو جنګ دی د هغوی په اجتماعاتو کې هم پادری پنډت مطعی دهری دا تمام شریکی رب کریم یا مومنان ان تطیعوا الذین کفروا یردوکم علی اعقابکم د کافر ملګرتیا د کافر خبره منل او د کافر تابعداري دا سبب د ارتداد دی دا سبب د ارتداد دی واپس بدی کی بيدینه بشي د جوړ چغه لاړه د سکانو ځایونو ته د هندوانو او د عیسایانو د یهودو اوه دروغجنو دا ټکه څنګه په مسکي وایي په خولې مو څنګه راځي ضمیر در لاواز نه درکوي چې ته وایې غیر المغضوب علیهم ولا الضالین او د موږ نه بار ولاړې او بیا وایي یهود ہمارے بھائی ہیں او عیسائی ہمارے څنګه ته پویترو کې د ماسخوتن وایي چې ونخلع ونترک من یفجر او دا قرآن کریم دا آیاتونه راځي په دې کې ته څنګه لګیا یې او اوس هم چې مسلمان وایي چې نه زما خو پارټي ده یا زه خو د چا سره بس د سیروزې او د چلې د وجې نه مجبور یم او هغه چې دی نو دا کلام کله دا هر څه ویني چې د یهودو او د نصاراو ملګرتیا او د هغوی دفاع د سکانو د هندوانو او د بیا هم د خپل ایمان فکر نه کوي نو سبا ورځ د قیامت شته سبا ورځ د قیامت شته او هلته به سوا جواب دی دا نشي ویلی چې ما ته چا ویلي نو زه به وایم چې الله ما ویلي او دی اورېدل خو دی په کفري تقلید کې په شرکي تقلید کې او هغه ړوند تقلید کې پراته او د خپلو اکابرینو لمنې نیولې وې اطعنا سادتنا وکبراءنا زه به وایم ما خپله غاړه خلاصه کړه الله اکبر او د وحدت الادیان کفر چې د مسلمان په کم رز دا نظریه راله چې کافر او مسلمان په انسانیت کې یو دی نو دا اسلام او کفر یو طرف ته کول غواړي او په انسانیت یو کېدل غواړي دی په هغه رز کافر دی دی په هغه رز کافر دی قرآن کریم بایکاټ ذکر کې یو ته چې کوم نه نو جوړونه دې شروع کړي جوړ او جوړ د موحد سره نشته د موحد په هر ځای کې دشمنی په توحید او په سنت کې او جوړ راغلی د یهود او د نصاراو الله او مومنانو ان تطیعو کچاره تاسو خبر او منلا دا خبر دا کافرو واپس بکی تاسو لرا علا آقابکم پا کندس تاسو باندے پس شیبا تاسو تاوانیان بائیکاٹو کا کلچ بائیکاٹ دو کا نصرت برازی بل اللہ مولاکم بلکہ اللہ مددگار تاسو دے وہو خیر الناصرین دا اللہ دیر غرد دے امداد کون کنا سنگ با امداد کئی سنگا با امداد کئی رب کریم وی سنلقی فی قلوب اللذین تتمد ما سبقا
زردا چوبا غرزو منگا خامخا اوبا غرزو من پزرونو دا کافرو کے الرعبا رعب لرا بما اشرکو پا سبب داغا چه دی برخی دار جوڑ کری دی دا اللہ سرا ما آغا معبودان باطلا لم ينزل چه ندرا لے گلے اللہ تعالی بیہی پا معبودیت داغی باندے سلطانن سا قسم دلیل ہس قسم دلیل اللہ ندرا لے گلے داغی پا معبودیت باندے وجہ دادا توجہ کوا یو سو خبر در تکو ما قبل وی اللہ بمو امداد کئی بائیکاٹو کئی لکہ نصر کافرون کے امداد اشارہ دا قل یا ایوہ الکافرون کے بائیکاٹ را گئے اذا جاء نصر اللہ کے امداد را گئے نمون رانا تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب آغذائم دغشان ندام دغشان بائیکاٹو کا ان تطریعوا الذین کفروا یردوکم بائیکاٹو کا امداد بد رازی للہ مولاکم سنگا برازی پیدا کافر زلکی بر روب واچوما ولی بواچوم زکا دید اللہ سرا آغا معبودان برخیدار کریو چپاگے باندے اللہ تعالی اس دلیل نورا لے گلے ماشاءاللہ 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 قرآن کریم بے شمار مقاماتوں کے دا خبر ذکر کئی سورہ انعام کے ذکر وائے کسی کے پر شرک باندے اس دلیل نشتا سورہ آراف 71 کے الکاموی پر شرک باندے اس دلیل نشتا سورہ یوسف چلے 40 کے موئی پر شرک باندے اس دلیل نشتا رعد 33 کے وئی پر شرک باندے اس دلیل نشتا حج 71 کے وئی پر شرک باندے اس دلیل نشتا لقمان 20 کے وئی پر شرک باندے اس دلیل نشتا 30 کے وئی پر شرک باندے اس دلیل نشتا فاطر 40 کے وئی پر شرک باندے اس دلیل نشتا احقاب 4 کے وئی نجم 23 کے وئی پر شرک باندے اس دلیل نشتا ولی دا شرک دا اثبات دا پارا آہا اشارہ شوا دا شرک دا اثبات دا پارا کبھاڑے نو دلیل صحیح منزل من اللہ پکار دے ما لم ينزل کے وطا اشارہ شوا شرک چھ ثابت ہے نو دلیل صحیح راڑا منزل من اللہ چوی او دا سے دلیل شتنا پر شرک باندنے پر شرک کرتا دلائل دینو آغا یا عطبی دے چھ جال اعرابی ورما نفسو بقبر النبی یا کسی دی یا خون دی پدے کو نور سے دلیل نہیں اسو کوئی ما کسی دا سواوری دلے دا نو بل وی ما خوب دا سلی دلے دے خوبونا دل بیانی دا نشنا خوبونا غرض میں مولی سیب صحیح کر پی منگ شیخ صاحب لمبارکی را کردے دا ایڈوانس کے نبی علیہ السلام چھ شیخ صاحب پاس تے شیخ صاحب بلا رس پہل شو دا رو جتنا دا بیمانا دا شرک دا پارا دا دروغ خوبونا دا دروغ کہانیانے دا دروغ موضوعی من گڑت روایات خوبونا کسی کہانیانے اللہ وی نشتے پر شرک باندے دلیل صحیح منزل من اللہ شتے نا اللہ اللہ و مأواہم النار ٹھیکانا ددائی اور دے و بئسا او بددا ٹھیکانا مسواد ظالمانو مأوا آغذائے دورتلو طویلے کی اسے دل پکیوی یا نا عام دے او مسوا آغذائے چزائے دا قراری او دا اسیدو بانو مأواہم النار زائد ورتلو ددائی جہنم دے او بد دے ٹھیکانا دا ظالمانو مانا بتائش اقول